روح می درومی مسافر یم موری راشا سر پوینو کے پر ہر یم موری راشا سوک می نشتا چی می سم کرخ پیلا سنوائی یڑنگ پنگ پروت زپ ڈگر یم موری راشا یو خواب الخوا مخیر آوارو پروت بی اسری یما یخڑ لڑلے و پر عمل یما موری راشا یستا دید نرمان می اوڑو پزرگی کیوائی یخپل قسمت نا مرور یما موری راشا یہ ہے افسوس چیت میوے ناست سرخوا کیوائی ارمانی دل کٹ بستر یما موری راشا بیلتا می نور سوکو پا دنیا کیوائی یہ غریبینا در پدر یما موری راشا یو آواز چی د بچیوے پما کڑے او دی آواز دی منتظر یا موری راشا و غریبی دلاسا سزوانی شوی خاوری وای استڑے استڑے سر ببر یا موری راشا یہ بل وطن کی روح ملا لولتنا ورمانی استاد دیدن یما موری راشا یہ سنیم گڑی میں غم جنا زندگی دا یہ زن قدم کی کورو کر موری راشا ستا دیدن میں پزرگی باندی وریگی وسترگی تا تپ نظر یما موری راشا یہ عمر خیل ارمان زڑکی خودی اوڑلا در نروان پلوی سفر یم موری راشا یسترگو کی بسستا تصویر غڑی گمی سترگو کی بستا تصویر غڑی گمی ساشولو روان زی پرفتنا می دے روح پرواز کوي په بل وطن می دے غریب یمانی ولې زن کدنا می دے روح پرواز کوي په بل وطن می دے وای روح پرواز کوي په بل وطن می دے ستاب هم یادګما زما موری وستاب هم یادګما زما موری خو هجر لسوے تن بدنا می دے روح پرواز
پرواز کوي په بل وطن می دې وای روح پرواز کوي په بل وطن می دې غریب یمانی ولې زن کدنا می دې روح پرواز کوي په بل وطن می دې وای روح پرواز کوي په بل وطن می دې یواړ بچی می هغه سی پته مدي واړ بچی می هغه سی و پته مدي وای ناراضی داجی زړګل منا می دې روح پرواز کوي په بل وطن می دې وای روح پرواز کوي په بل وطن می دې غریب یمانی ولې زن کدنا می دې روح پرواز کوي په بل وطن می دې وای روح پرواز کوي په بل وطن می دې لاړه عمر خیلا زندگی لاړه ولاړه عمر خیلا زندگی لاړه تقدیر په پردې سه لیکل جونا می دې روح پرواز کوي په بل وطن می دې وای روح پرواز کوي په بل وطن می دې غریب یمانی ولې زن کدنا می دې روح پرواز کوي په بل وطن می دې مور روح پرواز کوي په بل وطن کلام دې د ډیر ګران محترم شاعر احسان الله عمر خیل وزیر په आवाज د جمیل فانی د نظم نمبر دی 1863 د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې شو د رابطي نمبر یاد لرئ 0346 94 14